وخت یاری ونه کی راغله جانان بیرته لاړ شي کټ مټ چی وقته د بلال کله اذان راشي بیا چې ما شعر ملګرو ته ولوسته ملګرو ډاډ راکړ تشویق راکړ زه باران د کانو هم وژلی نه وم چې پرې مړ شوم دا د چا د ګل ګزار دی نه نه کیږي بیرته د راتللو کیسې نه کیږي ستا د انتظار شېبې مې پای ته رسولې لکه جانان ته ورنږدې شم غمازان راشي لکه جانان ته ورنږدې شم غمازان راشي لکه پوخ فصل د دیقان باندې توپان راشي چنی مشپه یوازې توپ کې د دیدن تراشم چنی مشپه یوازې توپ کې د دیدن تراشم پام می په بل شي نو شک می په ایمان راشي باران او کندې مور بچی تویل صابون خلاص شوه بارانو کندې مور بچی ته ویل صابون خلاص شوی کټ دې راکش که هسې نه چې پرې دالان راشي خوږې دا ګوړه له بچو نه چېرته پټه کېده خوږې دا ګوړه له بچو نه چېرته پټه کېده اختر کې چای وباسم هسې نه یاران راشي وخت یاري ونه کې راغلی جانان بیرته لاړ شي وخت یاری ونه کی راغله جانان بیرته لاړ شي کټ مټ چی وقته د بلال کله اذان راشي اوس یاران ځان را ټولوي خو توجه یې غواړم اوس یاران ځان را ټولوي خو توجه یې غواړم پر جاناغه همت په بیا هغه دوران راشي اوس یاران ځان را ټولوي خو توجه یې غواړم پر جاناغه همت په بیا هغه دوران راشي لک چې جانان ته ورنږدې شم غمازان راشي لکه پوخ فصل د دیقان باندې توپان راشي ډېرو قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو ستړي مشئ په دې هیله چې ټول رو جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ درنو لیدونکو او د راډیو اورېدونکو د خیال څاڅکي خپرونه راسره ګورئ او هم راسره اورئ ډېره مننه چې ستاسې انتخاب شمشاد تلویزیون ده ستاسې انتخاب د شمشاد د راډیو ده او زموږ دغه ښایسته خپرونه زموږ خپرونه لکه څنګه چې پوهیږئ یوه هنري او فرهنګي خپرونه ده چې پکې هڅه مو کړې د هېواد له بېلابېلو سیمو درسره ځوانان وغږوو درته یې راښکاره کړو او تاسې له احساساتو خبر کړو له شعرونو یې خبر کړو او د هغوی له شاعرانه تجربو تاسې خبر شئ اورېدونکو او لیدونکو له ښه وخته په نن خپرونه کې بیا هم له ځانه سره د بلخ له ولایت نه یو ځوان او د ښه شعر خاوند ښاغلی میانګل ارمان صاحب لرو ارمان صاحب د بلخ ولایت د دولت آباد ولسوالۍ اوسېدونکی دی هملته رالوی شوی او هملته پاتې شوی خو دی د پښتو ادبیاتو محصل او زده کړیال دی چې اوس په پکتیا پوهنتون کې پښتو څانګه کې زده کړې کوي نو د شعر په اړه چې له ده نه اورو له چا به اورو د شاعرانه تجربې باید له دوی ډېرې واورو ځکه دوی عملاً پکې تدریس کوي زده کړې کوي کتابونه پکې لولي او ځان پوهوي نو موږ به له ده سره هم د بلخ په شاعرانه وضعیتو فرهنګیانو کیسو غږیږو هم به د پکتیا هم د محصله هم د دغه شاعرانه هغه کومه خبره راځي چې له عاشقې پرته مو وصل کاری که نه نو له شاعرۍ پرته مو د سره زموږ ډېرې خبرې دي ارمان صاحب خدای دې راوله ستړی مه شئ ډېره زیاته مننه احسان زی صاحب لومړی سلام د شمشاد ټولو اورېدونکو لیدونکو ته او بیا په خاصه توګه تاسو ته هیله مند یم چې ټول اورېدونکي روغ او جوړ وي خوښ یم چې د شمشاد ریډیو تلویزیون په دفتر کې قرار لرم همداشان دغه خپرونه تاسو سره مخته وړم ډېره مننه په خیر راغلی ستړی مه شئ نو فکر کوم ادبیات په ځای مولا خلاص کړه نه ده اوس اوس ورغلی اسې شعر مو په خالی ک ادبیات ته راتګ مو د شعر لامل شو کنه شعر مو مخکې لیکل دی د شعر لامل شو ادبیات مو لسته ورته ډیر زیاته مننه احسان زی صاحب ډیر ښه ټکی ته مو اشاره وکړه شعر چې دی ما په لومړیو کې چې شعر لیکلو ته مخه کړه نو دغسې یو احساس مې درلوده چې ادبیات ولولم ادبیات مطالعه کړم ادبیاتو کې مخ ته لاړ شم او همداشان دغه پښتو ادب لکه څرنګه چې په دې کې مونږ کار کړی یا شعر لیکو یا فرض کړه نورې مطالعې کوو نو
همدغه لامل و چې دې سره مې شوق او علاقه زیاته شوه، او دې ترڅنګ د کانکور په ازموینه کې پښتو ادبیات مې تقریبا درې انتخابه و. نو په دریو انتخابونو کې الحمدلله چې پکتیا پوهنتون پښتو ادبیاتو ښوونځي ته کامیابه شوه او زده کړې کوم. کله مو چې شاعري را پیل کړه، محدودیتونه درته و؟ چا درته ویل چې مې لیکه ولیکه دغه قصې وي که نه وي؟ نه، تر ډېره بریده په زما په هغه لیکنو کې لکه یا په هغه کې هېچا داسې کار نه درلود. تر ډېره چې ما شعر لیکه، لومړی ما چاته ورښکاره کولو نه. ولې؟ ځکه لامل یې دغه و چې هلته ما سره داسې خلک اوسېدل چې هغوی په شعر باندې سر نه خلاصېده، لکه شعر یې ډېر نه خوښېده، او داسې خلک و چې په ادبیاتو کې مطالعه نه درلوده، ذوق یې نه درلوده. نو همدغه لامل و. یو څه وخت وروسته بیا چې ما شعر ملګرو ته ولوسته، ملګرو ډاډ راکړ، تشویق یې راکړ، نو له همغه را په دې خوا شعر لیکلو ته مې مخه کړه. کله کله شعرونه مې لوستل، خو تر ډېره حده چې شعر لیکو هم، نو داسې یو قوي شعر مو نه دی، خو بیا هم دوی مو تشویقوي، یاران ملګري راته وایي چې ښه شعر دی. یعنی د پښتو ادب د لحاظه موږ دې ته هڅوي چې لا پرمختګ وکړو، نوښت وکړو په شعر کې. هغه وخت چې تاسې خلکو ته نه ښوده منحاظ دی او شاعر زړه کې مو څه تېرېده؟ چې بعضې خلک داسې فکر کوي، ارمان صاحب وایي چې دغه شعر چې څوک لیکي، کله کله شاعرانو پسې ټوکم کېږي، وایي چې کوم شاعر شعر لیکلی و بیا د شپې نیمه شپې مېرمنه خپله راپاسولې وه که نه، چې شعر درته وایم. هغه ورته ویلي چې ما وایي څه دنیا ورانه شوه، تا نه وایي شعر لیکلی. کله کله کوم شاعر وایي چې رکشه کې ناست و، وایي چې ماما دې ځای پورې په څو دی، ویل چې په لسو په شلو په دیرشو او په هر سو افغانیو چې خبره کړې هغه ځای ته رسېدلې دي، ویل چې کوشه، ویل نه وروره، ما یوازې دې ته نیولی چې زما شعر واوري. نو هر ځای چې بیا مې شعر خلاص شو تا به کوس کړم. نو دغسې حالت نه و چې مثلا نه تنګېدې چې یو څوک وایي چې ستا شعر اورېدلی وی په هغه ولو کې؟ داسې څوک په هغه محیط کې چې زه اوسېدم هلته داسې څوک نه و. لکه زما لومړی شعر په پردي هېواد کې لکه لیکلی دی، اصلا په افغانستان کې زما لومړی شعر نه دی لیکلی. درته وښایم، هلته په پردي هېواد کې موږ د نورو خلکو مزدوري کوله، لکه کار روزګار هم کوو. نو هلته چې ما شعر لیکه هم یو خو تر ډېره حده به تنها وم، داسې زمینه راته نه مساعده کېده. که چېرته کوم محفل یارانو نیولی و هلته به ورتللم، نو هغلته به بیا هغسې د ذوق یاران نه و، لکه مناسب ځای نه و د شعر دپاره چې ما لوستی وای او هغوی په پوه شوي وای لکه. نو همدغه لامل و چې تر ډېره وخته تقریبا تر یو کاله پورې ما دغه شعر همدغسې پټ وساتلو. له هغه وروسته نو بیا د یارانو د کور ودان وي چې شعر مې ورته وښودو، کله به په واټساپ باندې، کله په ټولنیزې میډیا باندې، لکه دغسې نشرات مو کول، نشرول مو، نو بیا به ملګرو ډېر تشویقولو. ښه، موږ به شعر واورو. دا شعر کیسې ډېرې شوې، نو پوښتنې خاص هم نه خلاصېږي. پوښتنې خوار چا سره شعر به خبرې خو خوږې وي که نه. جار دې له قدرت شم لکه لمر له غرونو واړوي، جار دې له قدرت شم لکه لمر له غرونو واړوي، ما غوندې بې کسه له بلها سندونو واړوي. او یو بنده دی خوښ مې دی د ژوند په بازارونو کې، یو بنده دی خوښ مې دی د ژوند په بازارونو کې، و به شي که نه ما یې په زلفو ولونو واړوي. او ژوند ترېنه کوی نه شي په یو کلي کې دوه مین، ژوند ترېنه کوی نه شي په یو کلی کې دوه مین، مننه، ژوند ترېنه کوی نه شي په یو کلی کې دوه مین، ربه رقیبان په ناڅاپي مرګونو واړوي. واه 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 واه، دا داسې خیرا ده چې سړی پرې وینم نه شي ویلی که نه، خو قربان خلک دردی. نو وچ دې نه شي تل دې داسې شور کوي روان دې وي، وچ دې نه شي تل دې داسې، وچ دې نه شي تل دې داسې شور کوي روان دې وي، خدایا دا ګودر خو مو تر ډېر عمرونو واړوي. او وی ویل ارمانه چې راځي ما بابۍ وخوري، وی ویل ارمانه چې راځي ما به ابۍ وخوري، خپله لاسه ما به په پردو تر برونو واړوي. ډېره زیاته مننه. ډېر ښایسته و ارمان صاحب. لومړی اوسېب دا تاسې چې وایي چې مثلا شاعري مو پټه ساتله او یا مو نه ښکاره کوله یا محیط جوړ نه و یا زړه نه غوښتل، څنګه د شعر روزنو دا خو شعر چاته ونه وایي او څوک درته ونه وایي چې ارمان صاحب ښه دی ښه نه دی که نه،
د دې لپاره چې ته حداقل په یو ډول نه یو ډول ډاډ ترلاسه کړې چې زه شعر لیکم که بل شی لیکم، که نه زه یو شی کوی شم که نه شم کوی، دغه خلا دې څنګه ډکوله؟ دا پوښتنې څنګه ځوابېدې؟ ډېره زیاته مننه احسان ځای صاحب، ښه ټکي ته مو اشاره وکړه. دا چې موږ تر ډېره وخته چې شعر لیکه، یعنی دغه لومړنی شعر چې ما ولیکه، هغه لومړنی شعر ما ته خپله په اوس وخت کې نه دی یاد، نو ډیری وخت چې کله ما شعر لیکه دومره هغه د شعرونو تعداد هم هغومره نه و. نو هماغه لامل و چې کوم شعرونه چې ما لیکل تر یو حده مې پټ وساتل، له هغه وروسته چې په شعر باندې لږ ډاډه شوم نور شاعران مې وڅارل چې هغوی په څه ډول. خو موږ همدا وایو ارمان صاحب، تا دغه شعر پټ ساتل چاته نه ویل، خو لیکل خو دې، یعنی څنګه دې خپل دا شاعرانه ذوق و زه چې چاته شعر وایم نه ولیکم یې، ډاډ دې ځان ته څنګه ورکوو؟ دا دې څه ویل چې زه به شعر لیکم که بل شی لیکم؟ دا پوښتنې څنګه ځواب دي؟ دا خو احسان صاحب داسې خبره ده چې شعر، یعنی دا خپل شعر چې ما په لومړي ځل ولیکه، شعر ته مې مخه کړه، نو دې تر څنګ ما لومړی شاعران وڅارل، د شاعرانو مرکې مې ولیدلې، د هغوی شعر مې واورېد، په هغوی کې ما پوهه ترلاسه کړه، هغه پوهه چې شاعر څنګه باید یو شعر ولیکي، د شعر کوم قالب انتخاب کړي او څنګه مخته لاړ شي په شعر کې. نو همدغه لامل و چې تر ډېره وخته مو همدغه شعر پټ ونه ساتلو. بیا زه داسې تقریبا په اتو میاشتو کې، اوو میاشتو کې زه داسې محیط ته لاړم چې هلته ښه خلک وو، د شعر مینوال وو، شعر یې اورېده، خوښېده. نو هغوی سره به مې چې کله خپل شعرونه شریک کړل او پر ټولنیز میډیا باندې لکه فیسبوک او واتساپ او دغه شیانو کې، کله چې ما شعر خپلو ملګرو ته ولیږه، هغوی چې ولید، هغوی پې نظریې ورکړې، نو ویې ویل چې د شعر قالب دې ښه دی، ادامه ورکړه او مخته پکې لاړ شه، نوی نوښت وکړه پکې. نو همدغه لامل و چې زه شعر لیکلو ته مې ادامه ورکړه او تر دغه حده شعر لیکو. دغه تاسې یو خبره دام کوئ چې مثلا ما مخکې له دې چې زه راووزم ښکاره شم، که نه د شعر تخنیکو یا دا چې شاعران ولولم یا پوښتنه وکړم، ګټه کولی دی شي چې مثلا ته د شعر په اړه مطالعه وکړې چې شعر دا شی دی، ژانر دا شی دی، قافیه دا شی دی، وزن دا شی دی، یا د شعر د ښایست معیار دا شی دی، دا شیان هم که لوستلې ګټه یې درته کړې ده په هغه وختونو کې؟ هو، ډېره فایده یې راته کړې، ډېره ګټه یې راته رسول ده، د شعر په وزن پوهنه کې، په د شعر په ریاضت کې لکه پوهه راته راکړې ده چې شعر باید څنګه ولیکل شي، څنګه ونه لیکل شي، په کم ځای کې باید متوازنه کلمه راشي او څنګه لفظونه انتخاب کړو شعر ته. نو همدغه مطالعه چې ما کوله په همدغه سبب وګرځېده چې ما خپل شعر را برابر کړ. تر ډېره حده زه په لومړي سر کې په شعر باندې نه پوهېدلم، شعر مې انتخاب و، ښه ذوق مې ورسره درلوده، د خلکو د اورېدل یا د لوستل. بالکل، دا د شعر خپله داسې یوه خوږه ژبه ده چې سړی ډېر زر په ځان میانوي. نو همدا لامل و چې زه راغلم دغه ډګر ته او په دغه ډګر کې مې کار وکړ، مطالعه مې وکړې او خپل شعر مې تر دغه حده راورسولو. د نوکي شاعر لپاره په اوله کې دا د لوی قیدونه لوستل چې دا معنا پوهنه شوه، دا شعر پوهنه شوه، دا وزن پوهنه شوه، دا قافیه پوهنه شوه، دا شیان لوستل د یو مبتدي او نوي شاعر لپاره سخت نه دي؟ سخت دي، دا واقعیت په لومړیو کې واقعیت سخت دي، ځکه چې شاعر چې په لومړي ځل کې په شعر باندې نه پوهېږي، او خو ځینې شعر داسې الهامي وي، ځینې وخت داسې کېدونکی وي چې شاعر ته داسې هغه الهام وشي چې شاعر بیخي په خپل ځان نه پوهېږي چې زه څه لیکم، یعنی څه لفظونه کاروم. کله چې شعر خپل شعر تکمیل کړ، له هغه وروسته بیا دی خپل شعر څاري، په هغه کې ارزونه کوي لکه او ګوري چې دغه شعر مې د نشرولو وړ دی او که نه، یو ملګري ته یې ورښایي. نو لومړي ځل دپاره په ابتدا کې یو شاعر دپاره دا وقت هم سخته ده، او دا زر تر زره هم کېدونکي نه ده چې موږ تاسو وایو چې لومړی دی باید د شعر دغه قافیه او ردیف او دغه شیانو ته په دې کې باید مطالعه ولرو. په دې کې مطالعه ډېر وخت غواړي، او دغه شعري خاپیری چې دی دا انسان باندې یو دم رانازلیږي، لکه یو دم پرې هغه کوي، معامله کوي. نو همدغه خبره ده، نو چې د نوو شاعرانو دپاره لکه په شعر کې ژوره مطالعه د شعر سره سمه دې وکړي، هغه شاعر چې مخکې له هغه نه شعر لیکلی شي او دی پې ډاډه وي چې زه دغه شعر
یعنی زه پرې ډاډه یم چې دغه شعر د اورېدونکو یا د لوستونکو د خوښې وړ دی، یو څه کې پکې پراته دی، یو پیغام لري. نو دی بیا کولی شي چې دغه خپل شعر سره سره مطالعه وکړي، شعر دې مطالعه کړي، ادب ادبیات دې ولولي. نو په دې موضوع به ارمان صاحب خبرې وکړو، ډېرې خبرې به پرې نور هم کوو، او دا برخه نو لا ډېرې خبرې لري. درنو لیدونکو، د خیال څاڅکي خبرونه کې راسره مینګل ارمان صاحب میلمه دی، له ده سره خبرې کوو. یو شعر مو ترې اورېدلی، نوره شاعري هم اورو، خو لنډه دمه لرو، تر دمې وروسته بېرته راګرځو. دا زما زړه که تصویر د لاله زار ده، دا زما زړه که تصویر د لاله زار ده، را تیر شوی د خانونو په بازار ده. زه باران د کانو هم وژلی نه وم، زه باران د کانو هم وژلی نه وم، چې پرې مړ شوم دا د چا د ګل گزار ده. زه باران د کانو هم وژلی نه وم، چې پرې مړ شوم دا د چا د ګل گزار دی. بیا هم ستړي مشئ درنو لیدونکو او اوریدونکو، تاسې له شمشاد نړیوال تلویزیون او راډیو څخه د خیال څاڅکي خپرونه راسره ګورئ. نن خپرونه کې راسره مینګل ارمان صاحب میلمه دی. ارمان صاحب د بلخ ولایت اوسیدونکی دی، او یوازې یو شعر مو ترې اورېدلی، له ده نه شاعري مو اورو، خبرې به هم کوو. که تاسې نوي راغلي اسئ، نو راسره پاتې شئ، خپرونه وګورئ، واورئ چې د ده له شاعرۍ خوند واخلي. ارمان صاحب، مخکې مو دا د شعر د مطالعې خبره کوله. ځینې نوښیان دا وایي چې ما له ډېرو سره خبرې چې کړي دلته مرکې کړي، هغوی وایي چې دغه دی، مونږ که مثلا دا د شعر لیکو او بیا مطالعه ورته وکړو، مونږ نه خپل هغه شعر پاتې کېږي، کوم شی چې مونږ لیکو هغه پاتې کېږي. ستاسې نظر څه دی چې رښتیا هم همدغسې ده چې باید شاعر پرېږدو چې څه لیکي ودې لیکي، یو وخت کې به نه، یو وخت کې بیا پرې پوه شي چې نه دا شعر نه دی او دا دی که نه، اول باید مطالعه وکړو بیا شعر ولیکو. ما مخکې هم دې ټکي ته اشاره وکړه چې شعر داسې نه دی چې شعر سره شعر نه مخکې مطالعه وشي. نو کله چې د شعر خاپیری په یو فرد باندې راځي، دغه الهام چې پرې راځي، نو شاعر دې ته نه ګوري چې په هغه کې بیا وروسته په دغه د شعر په لیکلو کې مطالعه وکړي، هغه حالت ته یې نه پرېږدي. نو په کوم حالت کې چې د شعر الهام یو شخص ته وشي، په دغه حالت کې چې د شعر دی شعر ولیکي او خپل دغه وزن هغه شعر خپل متوازن او ریاضت یې ورسره سم کړي، نو بیا دی وروسته کولی شي په خپل شعر کې ارزونه وکړي. مخکې له مخکې ده ته دا هغه نه کېږي چې مثال د خبرې زه باید په کوم ادب دا دی چې یعنی یو سړی مثلا یو ځل دوه یو دوه درې بیت یې ولیکل، یا داسې ځان ورته محسوس شو چې زه هم شعر لیکلی شم، دا باید مطالعه وکړي عمومي که نه، بس لیکل لیکي نو که ښه راغله که خراب راغله یو وخت به پرې پوه شي. نه، دلته باید مطالعه وشي. مطالعې ته زښته ډېره اړتیا ده. مطالعه یو داسې سیز دی، یو خو به جامع مطالعه عمومي، یو د شعر برخه مونږ غږېږو، د شعر په تخنیک ځان پوه کړي چې دا پراډاکس دی، دا الهام دی، دا تجنیس دی، دا طباق دی، دا وزن دی، دا ردیف دی، دا مثلا د قافیې توري دي. دا شی شاعر په اوله کې یاد کړي، ویلولي که نه لیکل دي وکړي. زه به خپله تجربه درته ووایم. خپله تجربه داسې وه چې په لومړیو کې ما شعر لیکه، په هغه حالت کې ما هیڅ دغه شیان نه وو مطالعه کړي کوم چې تاسو یادونه وکړه اوس. نو په لومړي ځل کې چې ما شعر ولیکه، هغه شعر ډېر عالي و، خلکو خوښ شو، ملګرو راته ډېر ډاډ راکړه، خو هغه شعر بیتونه له مانه اوس هیر دي، خو ملګرو راته ډېر ډاډ راکړه چې په همدغه قالب کې که د شاعري وکړې نو لرې نه ده چې ته ښه نوښت وکړې په شاعرۍ کې. نو دا معلومه خبر ده چې په لومړي ځل کې یا په ابتدا کې مهمه نه ده چې ته قید وچه شی، خو چې کله د شعر الهام درته وشو، کوښښ دې وکړي چې شعر دې ولیکي، له هغه وروسته که خپل شعر کې شعر ستا په واک کې دی، که اوس یې نشروې او که وروسته یې نشروې، اوس دې ټولنې ته وړاندې کوې او که وروسته. نو که چېرته شعر دې ولیکه، وروسته پکې کولی شي ایډیټ وکړي، په هغه کې به هغه کلمې لکه په داسې لغاتونو بدلې کړي چې یعنی فلسفي جنبه ولري، ښه لغاتونه پکې راوړي، موسیقي پیدا کړي، بالکل آهنګ پیدا کړي، همدغسې. نو
دا خبره زه به دومره د نویو شاعرانو ته وایم، زه خپله په نویو شاعرانو کې راځم. نو خبره م دا کوله چې دوی چې کله هم شاعري کوي او شعر لیکي، لومړی د هغه خپل شعر ولیکي، له هغه وروسته مطالعه د شعر یو اصل دلته کیدلی شي. مطالعه دې باید وشي په پښتو ادبیاتو کې، هغه که هر اړخیزه مطالعه وي. لکه پښتو ادبیاتو کې اوس ناول موږ ته هر څه راپه ګوته کوي، ښه ښې جملې، ښه ښه لفظونه راپه ګوته کوي. ښه، موږ به په دې موضوع باندې هم خبرې کوو، ستاسو تجربې به هم اخلو، خو بل شعر اورو، بیا به هغه نه وروسته په دې باندې سره وغږیږو چې مثلا کوم څه مهم دی د شاعر لپاره، ستاسو تجربې به هم واخلو، نو شعر به واورو. ډیره زیاته مننه. شعر دی چې ډیرې ډیرې هیلې مې په زړه پورې نیولې دي، ډیرې ډیرې هیلې مې په زړه پورې نیولې دي، ټولې ارادې مې په یو چا پسې تړلې دي. ډیر ښه ده، ډیر ښه ده. او نه کیږي بیرته د راتللو کیسې، نه کیږي نه کیږي بیرته د راتللو، نه کیږي بیرته د راتللو کیسې، نه کیږي ستا د انتظار شېبې مې پای ته رسولې دي. لامې د ځوانۍ نیالګي تازه ګلان نیولې وو، لامې د ځوانۍ نیالګي تازه، لامې د ځوانۍ نیالګي تازه ګلان نیولې وو، تور غربت ناتر سترې نڅانګې شو کولې دي. او ښکلی و ګودر د کلي، هاغه دنګ چنار ښه وو، ښکلی و ګودر د کلي، هاغه دنګ چنار ښه وو، وخت خو اوس ورانې کنډوالې زموږ د کلي دي. ډیر ښه ده، ډیر ښه ده. او زار مانه وګټه پیسې درهم ډالر ورته، زار مانه وګټه پیسې درهم ډالر ورته، چا پسې تر کور جنکه خبرګې راغلې دي. ډیر ښه ده، ډیر ښه. بل غزل مور ارمان صاحب سره چې خبرې ډیرې شي د وستا شاعري پاتې قربان، بل غزل در سره شریکوم. هله مند يم چې دا اوریدونکي هم د خوخي وړ وګرځي. وای ناستې مې یوازې تنهایې شپې مې میراتې دي، ناستې مې یوازې تنهایې شپې مې میراتې دي، ناستې مې یوازې تنهایې شپې مې میراتې دي، پنډې پنډې هلې مې لالې ارانه پاتې دي. او وا وجود رنگ دې سپاشلې دې غروب باندې، وا وجود رنگ دې سپاشلې دې غروب غوندې، جار د شمل وچو شنډو څنګه ماتې ماتې دي. وا وا وا، ډیر ښه ده. او تلل یا نور دې سره تر کړی دي چې تللی، تلل یا نور دې سره تر کړی دي چې تللی، تلل یا نور دې سره تر کړی دي چې تللی، لپې لپې خاورې دې د دوو پلنو را پاتې دي. ډیر ښه ده، ډیر ښه. بیا یې وایه. تلل یا نور دې سره تر کړی دي چې تللی، لپې لپې خاورې دې د دوو پلنو را پاتې دي. او عشق د بيدرکو خلکو پخو ته دی گزار کړم، عشق د بيدرکو خلکو پخو ته دی گزار کړم، عشق بس بخم دی نه ګلې مې در نه زیاتې دي. وا وا وا، ډیر ښه سره، ډیر ښه. او ومه بخه ربه غلط شوی وم په چا باندې، ومه بخه ربه، ومه بخه ربه غلط شوی وم په چا باندې، تا ته مې راوړې دواړه لپې نه نواتې. ډیر ښایسته تصویر ده، ډیر ښه ده. ډیره مننه ژوندی اوسې. هغه مخکې مو ځینې خبرې وکړې چې ارمان صاحب مثلا ناول باید ولولو، د بل شعر ولولو، هغه نه کلمات واخلو، خبرې واخلو، که نه استاذان یوه خبره دا کوي، تاسو د ادبیاتو محصلین مثلا ممکن نظر پرې ولرئ چې که د بل خبرې راخلو، که د بل فکر راخلو، دا په پلیجرزم کې راځي، په سرقت و غلا کې راځي. شاعر که شعر نه لولي، دا مې یوه ستونزه ده. که زه شعر ونه لولم، د شعر کتابونه ونه لولم، نو زما شاعري به پخیږي کله، صحیح؟ ښه، که لولم د هغه اغېز اخلم، د هغه کلمات اخلم، د هغه تصویر اخلم، ترکیب اخلم، دا خو د پلیجرزم بحث دی، د غلا بحث دی. منځلارې حالت کوم یو دی، څنګه هم باید مطالعه وکړو، هم ځان خلاص کړو. یا دا چې که موږ د چا کلمه واخلو، که د چا تصویر واخلو، کوی شو که نه؟ ښه، ټکې ته مو اشاره وکړه. اصلا زما مطلب دغه نه و چې یو څوک دې یو شعر مطالعه کړي، د هغه کلمات دي، د هغه کلماتو دې په خپل شعر کې ځای ورکړي. دا کلمه دا مې داسې ویل چې مثال د خبرې، فرض کړه ته یو شعر لیکې، ستا له شعره زه متاثره کیږم، نو کله چې زه متاثره شم، زه نوې جملې راوړم، ستا په قالب کې راوړم، ستا په فکر، تا کوم درد چې ټولنې تا، یعنی د ټولنې هغه درد چې تا په کومه ژبه بیان کړی دی، زه هغه ما چې کومه خبره کړې باید تیم وکړي، نه زه باید په یو نوي انداز کې وکم. ښه،
په بلنداس کې باید وکم هغه کې باید نوې نوښت وکړم. دا د سینه د شعر مثال د خبرې تاسو شعر لیکلی او استاد خو دلته زیاتره شاعران هم دغه خبره کوي لکه که یو شاعر نه پوښتنه وکړي چې په لومړي ځل تا شعر لیکه له چا متاثره شوې. نو دا عامه خبره ده چې حتما د یو څوک لوستی دی له هغه نه متاثره شوی دی د هغه کلمې د هغه خیال یې څارلی دی بیا راغلی دی. خو تاثر خو دا معنا چې د هغه خبرې زه کوم د هغه په پل پل ږدم. آفرین. که د هغه په پل زه پل ږدم مخته ځم ګټه موږ ته څه ده ادب ته نوې ورکړه پکې شته ورکوي نه ورکوي بوج ګڼو که ګټه وګڼو. نه دا که چېرته نوی نوښت پکې وشي دلته نوي کلمات راوړل شي یو نوی خیال راوړ ګوره یو ته یو خیال راوړې په شي خپل شعر کې زه له هغه خیاله نوی خیال زیږوم په هغه شعر کې بل نوښت کوم نوی نوښت کوم دا درد په یو بله ژبه بیانوم په داسې ژبه بیانوم چې هغه کې خلک ډېر ورته متوجه شي خلک یې ښه وارزوي. نو دغسې کولی شي دغه شعر د شعر کومه برخه چې موږ او تاسو یې اوس څارو یعنې اوسنی شعر تر ډېره د جملو د تکرار خبره پکې راځي د لفظونو د تکرار خبره پکې راځي موږ او تاسو یې ډېر وینو معنا دا چې که زما دی په زما کلمه ستا په شاعرۍ کې شته ستا کلمه زما په شاعرۍ کې شته په دې ډول باندې بالکل. خو دلته خو یو استدلال دا هم کوو چې مثلا ژبه ده نو مشترکه ژبه ده ته به هم جانان استعمالوي او زه به هم استعمالوم ته به هم کارې زه هم کاروم ته به هم قربان کلمه کارې او زه هم کاروم خو د قربان د کلمې هغه کارونه چې زه یې لرم باید ته ونه لرې که نه یعنې که زه وایم چې زه مثال لیدونکو ته چې پوه شي که زه داسې کاروم چې زه د جانان له وعدې قربانېږم نو ته به له وعدې نه قربانېږې منهاز د شاعر ته به د جانان له ژوند د جانان له ښایست د جانان مثلا له رخساره قربانېږې که نه نو که له وعدې زه هم قربانېږم او ته هم قربانېږې خو بیا ونه شو که نه دا خو تکرار شو یعنې ما خبره کړې ته باید ونه کړې بالکل دې تاجت بالکل. او دا د الهام خبره مو وکړله ځینې دوستان وایي چې موږ چې خفه شو بهیر ته لاړ شو مجلاله وکړو خورونه واورو که نه بیا یو قسم تحرک پیدا کیږي د شعر لیکنې لپاره ځینې وایي چې خفه شم خوشحاله شم مطالعه وکړم بهیر که نه تاسې هم دغسې کوم حالت لرئ چې له هغه نه په تاثر سره بیا شعر لیکئ که بس وخت نه دی معلوم نو کله کله هم خوب نه پاسئ. ښه ټکې ته مو اشاره وکړه دلته شعر چې دی دغه شعر خپله یوه داخلي جنبه لري کم حالات چې یو شخص ورسره مخ کېږي ورځنیو چارو کې دا هغه داخلي احساسات دي چې فرد په خپله ژبه داسې راوړي په لفظونو کې چې بیخي داسې ښکلاییز بڼ لري. نو شاعر دا خبره معلومه نه ده چې شاعر ته باید په کوم وخت کې الهام راشي ماته خپله دغسې ځانګړی وخت نه دی معلوم ممکن نور شاعرانو ته هم دا نه وي ثابته چې دوی په ځانګړي وخت کې شعر ولیکي یعنی زه په هغه حالت کې شعر ښه لیکلی شم کم حالت چې زه راحته وم زه په سکون کې وم او داسې یو ځای وي لکه له سکونه ډک وي له مینې محبته ډک وي هغه ځای لکه او دا بیا که درته وښایم روان سره هم اړیکه لري کمې پېښې چې ته په ژوند کې تا تجربه کړي دي تا لیدلي دي هغه احساسات هغه عواطف سره ټولیږي بیا هغه د شعر په ژبه کې ځان غاړي. او کله کله داسې شوي چې مثلا کار کوئ شعر درته راغلی کله کله خپله کله کله سړی کوشش کوي شعر ولیکي هیڅ نه جوړیږي داسې تجربه لرئ د جمود حالت لرئ یعنې یو وخت خلک کولی شي چې ورځ کې درې څلور شعر هم ولیکي میاشت کې شل ولیکي یو میاشت بیخي هېڅ شي هم نه یو بیت هم نه دغسې حالت او تجربه لرئ؟ ډېره زیاته مننه. زه به دومره ووایم چې زه خپله زما د شعر وخت مخکې مې هم یادونه وکړه چې نه دی معلوم هغه که د کار په حالت کې وي که وزګاره وم که په خوب کې وم که یعنې دا عادي حالت دی کله چې یو چاته الهام وشي دا د کار پورې مربوط نه ده لکه چې ته کار کوې ته به شعر نه لیکې کېدای شي داسې وخت راشي چې دا اوس مثلا ما او تا ناست یو خو که په تا باندې شعر راشي ته وزګار نه یې نو ته خو ما سره خبرونه کوې زه یې کولی شم په زړه کې یې وساتم دغه شعر ذهن کې بیا ساتلی شي ذهن کې باید په ذهن دا شعر خپله په ذهن کې انځور کېږي
دا شعر چې کله جوړیږي د خپل په ذهن کې جوړیږي باید وساتل شي. هغه زمونږ مشر شاعر پرهیز شګیوال د یو خاطره د یو کله چې زویدوم و په خوب کې راته الهام وشو، نو کله چې الهام وشو راته د شپې بجلیم نه و چې لیکلې مې کتاب چې تم لاسرسي پیدا کړی و، نو ورغلم د دیوال پر سکه باندې ما هغه خپل بیت ولیکه. خالي هغه بیت مې ولیکه، نور مې همداسې پرېښود، نور مې په ذهن کې دغه خیالات انځورول چې کم کم بیتونه کم کم لفظونه انتخاب کړم. نو سهار چې راپاڅېدم کوم هغه بیت چې ما په دیوال باندې لیکلی و هماغه بیت ما ولید، نو ټول هغه شعر مې ذهن ته راغی کوم چې ما بیګا انځور کړی و. نو دغسې حالاتو کې باید دا په دې پورې مربوط نه ده چې یا ته مصروفه وې الهام در باندې راشي ته د شعر ونشه لیکلی. الهام هر وخت راتلونکی وي، خو کله چې مثال د خبرې انسان په داسې حالاتو کې وي لکه لږ څه غمګین وي یا احساسات یې وژل شوي وي، بیخي تر ډېره حده داسې نهیلی غوندې وي، نو په هغه وخت کې شعر یعنی دغه شعر چې کله لیکې دلته تا ته ډېرې یو مهمې نقطې ذهن ته راګرځي چې په هغه نقطې که په شعر کې راوړل شي ښه نوښت کېږي په شعر کې. زما بحث همدغه دی چې شاعر، هر شاعر طبعا د خپل شعر لپاره یوه لار لري، یو ارزښت لري، یا مثلا غواړي یو برخه وپالي، که نه؟ تاسې هم د ځان لپاره دغسې یو څه لرئ چې هماغه برخه پالئ، طبعا هماغه ټکی باید، هماغه کلمه، هماغه ځای، هغه تصویر، هدي حتمي ستا چې په شعر کې وي کوشش ورپسې ډېر کوئ. شعر په شعر کلمې کې مخکې راوړل شوی په زیاتو تعریفونو کې چې شعر په خپل ځان کې جمالیاتي یا هم خیالي دغه انځور لري. نو په شعر کې هر لفظ دا د حقیقت معنی نشي کېدلی. نه نه، زما هدف دا دی، کاروان صاحب تاسې ولولئ، د کاروان صاحب په شاعرۍ کې به چینار ډېر پیدا کړي، د خوشحال په شاعرۍ کې به مردانګي ډېره پیدا کړي، د رحمان بابا په شاعرۍ کې به تبلیغ ډېر پیدا کړي، د ساحل صاحب په شاعرۍ کې به نیشنلیستي، پښتون، د پښتون غرور، د پښتون وفا، د پښتنې سترګې، دا شعر ډېر پیدا کړي. دغسې یو څه ځانګړی شته چې حتما به ستاسو په شعر کې هغه موجود وي او ابتکار کوئ که نه؟ دغسې کوم څه لا تر اوسه نه لرئ؟ ما تر ډېره حده په خپل غزل کې یا په خپل شعري نوښت کې داسې څه ته ځای ورکړی دی چې هر څه ورک دي، سره پاشلي دي. یعنی دا معنا لري چې زما هغه هیلې، کومې ورکې هیلې مې چې دي، هغه مې په خپل شعر کې ځای کړي دي. ډېر بیخي زیات هغه لري، لکه درته وښیم دغه تاسو چې څنګه خیالات را یاد کړل، دغه خیالي برخه په شعر کې او په ناول کې، چې په ناول کې لکه درته وښیم د یوه کیسې، یوه کیسه چې څنګه څرګندېږي موږ او تاسو ته هغه وایو یا لولو، نو په هغه کې هر څه حقیقت هم نه وي، تر ډېره حده دا یو خیال وي، خو خیال په داسې لفظونو کې راوړل شوی وي چې حقیقت سره تصادف وي. یعنی حتما په ټولنه کې هغه درد تیر شوی وي. ډېره مننه. نو بل شعر اورو ارمان صاحب، بیا به هغه نه وروسته نورې خبرې سره کوو. ډېره زیاته مننه احسانزی صاحب، شعر درته وایم او که نظم درته وایم؟ نو هر څه چې ستاسې خوښې. نظم به درته ووایم چې عنوان یې دی: شا سردار پیغلې چیرته یې غږ وکړه. له مدو مدو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو، څو کلونه مې هم تیر کړل د پردي وطن په شاړو، ما وې را به وړم لاس ته شا ملکه، خبر نه وم چې بل چاته واده کړه. له مدو مدو بلها مسافریو د سختیو نه هم سخت په سختیو، له مدو مدو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو، لږ مې ډډه شوه تر ځمکې پورې، سیخه اقتصاد مې لږ را جوړ کړ په مستیو، سوچ مې دا و اوس به ځم د هغې خوا ته، زه به څه کوم په یوه دنیا روپیو، لږ مې خوله کې خوند پیدا کړ خپلو لیاړو، ما وې را به یې وړم لاس ته شا ملکه، خبر نه وم چې بل چاته واده کړه. له مدو مدو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختې په سختیو، وخت راغلم د وطن تر سپیرو دښتو، د سړک پر غاړه ښکته شوم روان شوم، د سپیره سفر سپیرې جامې مې لاس کې، کیسګۍ ډکه تر خولې وه د روپیو، په ګودر باندې مست شور د جنکیو،
زه رهي شوم د ویالې پر غاړو غاړو ما وی را به وړم لاس ته شامه لکه خبر نه وم خبر نه وم چې بل چاته وعده کړه. او له مودو مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختی په سختیو راغلم راغلم یو ماشوم مې ځان سره کړ ورته پورې مې په سترګو کې رانجه کړ. ما وی وایه که نه څه حالات دې وړکیا وی نشته څه وخت راغلې ته خو تللی وې له کلي نه بهر ته لکه زړه دې ښه خوشحال و دې چکر ته له بلها مزله لا هم ګپ کې نغاړو ما وی را به وړم لاس ته شاملکه خبر نه وم چې بل چاته واده کړه. له مودو مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختی په سختیو په خبرو آن تر بره کلی راغلو ماشوم خوله کې ژولې ژاولې په خبرو آن تر بره کلی راغلو ماشوم خوله کې ژولې ژاولې ما د کلی تر غونډیو نظر اوږد کړ د لمر تیزو وړانګو سټ راسوځولو. یوه چنار ته شو دمه مو وکړه دواړو ما وی را به وړم لاس ته شامه لکه خبر نه وم چې بل چاته واده کړه. له مودو مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختی په سختیو ډیر په لوی زړه مې هغه کړل را یاده ماشوم وخندل او وی چې هو ښه ده اوس د کلی د دې سر کور کې واده ده سودایي غوندې راپاسېدم له ځایه ما وی نه نه داسې هیڅ مکړې خدایا دا ته څه وایې رښتیا او که دروغ دي داسې سترګې ته وا سترګې د چمچوغ دي. ماشومان یې راته وښودل چې دا دي ستا مینې څخه دا بچیان پیدا دي سحرګۍ مې شو په بل رنګ په بد شکل ماشوم وډار شو چې دا خو لیونی شو منډه وتښتېدو لاړو رانه لاړو ما وی را به وړم لاس ته شاملکه خبر نه وم چې بل چاته واده کړه. له مودو مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختی په سختیو قسمت نه و جوړه کړې هغه ماته ځکه پاتې شوم یوازې ځان دنیا ته غم مې واچولو لاس و ګریوانه ته درد مې زور واخیست او لاړه لړمانه ته شا ملکه شا کوتره شا بلبله رانه لاړه له جدا شوله په بله اخی د چیغو غږ مې وانه اورېدو هیچا ما اسمان وشکاو په چیغو په بغارو ما وی را به وړم لاس ته شا ملکه خبر نه وم چې بل چاته واده کا. له مودو مودو بلها مسافریو د سختیو نه هم سختی په سختیو بس له دغې حادثې نه را په دې خوا د نړۍ له ښو بدو مې نفرت دی ما مړ کړی ځان په داسې محبت دی او شا سردارې بېله تا یې مړه سندره شا سردارې بېله تا مې ژوند پیکه دی رسېدلی هسې نه شو شا سردارې مړه سندره را تازه کړه شا سردارې پېغله چېرته ارمان صاحب دا موږ خو دوه برخې واورېدې یو د ژانرونو له اړخه البته یو غزل برخه ده او بل هم زه خو له دې خبرې سره هېڅ جوړ نه یم زه نه پوهېږم چې تاسې به وروسته ورباندې متفق شئ وبلولئ تاسې ورته نظم وایئ که نه البته دا د آزاد شعر ځمکه ده چې موږ به نظم او شعر په محتوا ویشو نه دا چې په ژانر یې ویشو. په هر صورت کوم کوم ژانرونو کې کار کوئ؟ مخکې مې یادونه وکړه چې د شعر یا د ادب په برخه کې په دوه برخو کې ما کار کړی دی یو د نظم برخه ده یو دغه غزلیزه برخه ده زما نو په دې غزلیزې برخه کې مې بیا هم رومان انتخاب کړی دی چې په رومان هغه باندې ځم لهجې باندې په همغه هغه باندې کار کوم مسیر باندې او د نظم برخه کې بیا تر ډېره حده چې تاسو واورېده هغه څه رانغاړم چې فرض کا په ټولنه کې یو بد حالات تیر شوی وي یو څوک ناهیلی وي لکه د هغوی هغه کیسې څرګندوم دلته په خپل شعر کې رانغاړم نو په دغه دوو برخو کې زما د خوښې برخې دي او په دې دواړو کې هڅه کوم چې ډېر کار وکړم پښتو ادب ته. کومه برخه مو ډېره ده؟ بیا به طبعا غزل به مو ډېر وینو. هو دغه غزلیزه برخه مې بیا د نظم په نسبت هغه ډیره ده ځکه چې نظم مې دومره ډیر نه دی ممکن دوه یا درې نظمونه ما په دغه قالب کې لیکلي وي. او تجربه مو څه ده چې کومې وسانه ده یا لږ تر لږه د فکر هغه ډیره وړاندوینه کومې وکړي ښه کیږي؟ تر ډیره حده نظم ښه دی خو چې کله هغه محیط چاپیریال ورته جوړ وي لکه کله چې ته فکر کوې ځان سره چې زه دغه په یو هغه باندې په یوې کیسې باندې کار کوم نو هغه کیسه باید
داسې هغه کې راوړې په نظم کې چې بیخي دغسې په ښو لفظونو کې وي، لکه ځینې خلک باید متاثره کړي هغه یو شی چې ویل کېږي. مثلا دغه چارپاره شعرونه چې دي، زه بیا وایم تاسې ورته نظم وایي زه یې نه منم، ځکه دا نومونه غلطه ده، ناسمه ده، دا باید اصلاح شي. په دې چارپاره شعرونو کې مثلا وطن ته، مور ته، پلار ته، قلم ته، دا یعنی موضوع له وړاندې ټاکل کېږي که نه؟ لکه غزل چې دی، خو یو باید مینه ده، یو وطن ده، یو ګل ده، یو خدای ده، یو بل شی ده که نه؟ خو په هغلته چې دی یو محور ده. زه فکر کوم یو څوک د خیال څاڅکي خپرونې ته شعر لیکي، صحیح ده؟ نو دا خپرونه ټوله راخلي داسې کوي، غزل کې نه شي ویلی. هلته به موضوع ټاکل کېږي، بیا دلته خبره د الهام ده. لکه غزل کې چې الهام کېږي، دلته هم په تاسې باندې د الهام مسله شته چې ځان در باندې دغه ژانر ټاکي چې دغسې دې ولیکل شي. که تاسې وایئ چې نه، نن راځه باید وطن ته شعر ولیکم، نو بیا دغه شروع کوئ. دا طبیعي خبره ده چې کله هم انسان شعر لیکلو ته جوړ وي، کله نه وي جوړ. او کله چې جوړ وي، یعنی الهام ورته راشي، په هغه حالت کې دی هر ډول شعر لیکلی شي. هغه دا د ژانر ټاکل ستا لاس کې دي؟ ژانر ټاکل دا د شاعر په خپل واک کې هم نظم کې ستا په خبره به زه وکړم، دا ستا لاس کې ته وایي چې دا باید زه نظم ولیکم که غزل ولیکم؟ هو، دا د شاعر په خپل واک کې دی. هغه وخت کې چې الهام حاضر شو درته، که چېرته الهام تا ته دغه په ذهن کې دغه تصور در وګرځېده چې زه باید دغه نظم کم او په دغه رقم ته یې ولیکم، نو ته کولی شې نظم ته کار وکړې په هغه په هماغه د نظم په قالب کې ولیکې. خو که چېرته بیا فرض کا دغسې غزلیزه بڼه یې غوره کړه، هغه د خیالاتو تصور چې غزلیزه بڼه غوره کړي، نو بیا که ته مجبور یې چې غزل انتخاب کړې او په غزل باندې لاړ شي غزل ولیکې. او درته اسانه کومې ودی بیا؟ په دې کې اسانه، ما مخکې هم ورته اشاره وکړه، ما ته تر ډېره اسانه غزل دی، چې غزل کله چې هم الهام وشي بغیر د کوم ډېر نو. زه خو همدا وایم، ما ځکه تاکید وکړه که الهام کېږي خو هم په غزل کېږي هم په هغه کېږي. یعنې که تاسې چې ورته نظم وایي، تاسې چې نظم هم لیکئ، خو هغه خو په خپل سر نه کېږي که نه، ستا الهام پورې تړلی. صحیح، نو دا څنګه ویلی شو چې دا شی اسانه شو، دا سخت شو؟ نو دا ته بندا تر تصور پورې اړه لري بیا. دا کله چې ته یو څه په ذهن کې انځور کوې، او دا ما مخکې یادونه وکړه چې دا د شاعر په خپل واک کې ده. که چېرته د الهام په حاضرېدلو کې، یعنې د الهام په راتللو کې، یعنې شخص فکر وکړي چې زه باید دغه نظم کې کار وکړم، دغه باید نظم کم، یعنې دغه کوم خیالات او هغه چې زما په ذهن کې انځور شوی دي، دا باید په نظمی بڼه راوباسم، نو بیا شاعر کولی شي، شاعر ته دا واک ورکول کېږي چې دا نظم کې. خو که چېرته دغه فرض که دومره د شاعر هم ورته هغه ډډې نه لګېږي، نو بیا کولی شي هغه غزلیزه برخه کې خپل غزل کې کار وکړي. ډېره مننه. وروستۍ پوښتنه به مونږ دا وکړو چې تاسې په طبعاً ادبیات لولئ، هلته نو یوازې په شعر تکیه نه کېږي، په تحقیق کېږي، په مقالو کېږي، په لنډو کیسو، په داستان کېږي. دې برخې ته مو ارادې شته؟ کار مو پکې کړی دی که نه مو دی کړی؟ احسانزی صاحب، په دغه برخه کې چې تاسو یادونه وکړه، تر اوسه پورې مونږ کار نه دی کړی، خو اراده ورته لرم. کله نه چې ما ادبیات انتخاب کړي وو، نو ما همدغه تلوسه مې ځان سره، همدغه مې هیله او ارزو ده چې زه باید پښتو ادب ته ډیر کار وکړم. هغه که په ناولي شکل وي، ناول ولري یا ناول بڼه ولري، کیسه وي، خو د ټولنې کم درد چې په هره ژبه بیانېدلی شي، زه باید بیان کړم، راوی باسم، تر څو راتلونکو نسلونو ته دغه ولېږدوو او راتلونکو نسلونو ته دغه میراثي پاتې وي. زموږ تیر تاریخ دا ګوره، ادب په ټولو پورې تړلی دی. کم هغه که تاریخ دی، که فرض کا نوري برخې دي، نو طبعا دغه باید مونږ په دغه چوکاټ کې کار وکړو، د ادب هرې برخې کې باید کار وکړو، تر څو راتلونکي نسلونه زموږ ترې ګټه واخلي. ډېره ډېره مننه ژوندی اوسه ارمان صاحب چې راغلې، زموږ خبرې دې هم راته ځواب کړي، خپل شعرونه دې مو ویلې، راسره کېناستې. نو که داسې کومه خبره پاتې چې طبعا باید شوی وای، یا د ارمان له دولت آباده دا خپرونه ګوري، لیدلې دي او نه شوي، ما ته خدمت کړی. قربان، ډیره زیاته مننه. سلامت اوسه احسانزی صاحب. یوازینی خبره چې نه ده شوې، هغه زما دغه یو پیغام دی، یو هیله ده، مهرباني، چې ځوان شاعران چې اوس په کوم قالب کې شاعري کوي،
په کار دا ورته چې په دې کې ډېر ښه ښه نوښتونه وکړي او یو داسې څه راوړي له دې تر ډېره د فرض که موږ او تاسو څو ډوله شاعرۍ لرو که نه د شاعرۍ بڼې لرو لکه لوڅه شاعري ده او پټه شاعري ده او بېلابېل اړخونه لري نو تر ډېره حده دې دغه د لوڅې شاعرۍ نه لاس واخلي او دغه اصلي هغه کوم لفظ چې په هغه لوڅه شاعرۍ کې کارول کېږي دغه لفظ دې په داسې یو شکل کې راوړي په ادبي شکل کې راوړي سي هم دغه ټولنه ترې ښه استفاده وکړلی شي نو تر ډېره شاعر ځوانان چې زه ګورم دوی ډېره بل ډول شاعري هم کوي د ګوتو په شمېر دي البته ښه ښه لیکوالان شاعران چې دا هم راښه شي ښه به وي نو هو چې دغه هم راښه شي دا به ښه خو ځای دی زموږ په دې ادبیاتو کې دا هم باید ورک شي بلکل دا هم باید ورک شي ډېره ډېره مننه سلامت سي ډېره زیاته ډېره مننه ډېرو قدرمنو لیدونکو او د راډیو درنو اوریدونکو د دې اونۍ د خیال څاڅکي خپرونه مو همدومره وه تر بیا مو په خدای سپارم بې مینې مشئ له لیدلو مو مننه.